سلامونه علیکم هیلې هیلهمن یم چې روغ او جوړ اوسئ. تاسو ته د جواب په کلاس کې ښه راغلاست وایم. نو نن زموږ اوله ورځ ده. تاسو ته به د جاوا انټروډکشن کوو. ډایرکټ پوینټ ته راځو. خپله جاوا څه شی ده؟ کیدای شي تاسو پروګرامینګ سره نوي اوسئ یا هم تاسو یو څه اندازه تجربه وي د سی پلس پلس. نو که چېرته تاسو پروګرامینګ سره نوي هم اوسئ نو هیڅ کومه خبره نشته. تاسو به مکمل ډول سره په دغه کورس کې د صفر نه نیولی تر مکمل بګینرز چې څومره درسونه دي انشاءالله موږ به تاسو به کور کوو کوم مهم درسونه چې دي. نو لومړی راځو جاوا په خپله څه شی ده، موږ ولې جاوا ته ضرورت لرو. دا هم یو څه اندازه هسټوري. جاوا از ا پاپولر پروګرامینګ لینګویج created in 1995. جاوا هم لکه څنګه چې موږ تاسو مخکې ویل سی پلس پلس شو، ورپسې جاوا راغی. جاوا هم په 1995 کې کریټ شوی جوړ شوی ده. یو د مهمو یو د ډیر زیات مهم پروګرامینګ لینګویج څخه ده او تقریبا په 3 بلیونه ډیوایسو کې جاوا رن کیږي. more than 3 billion devices run Java. عموما دا چې لپاره استعمالي ګورئ روزمره ستاسو ژوند کې مثلا تاسو سمارټ فون استعمالوئ، زیاتره اپلیکیشن دي پکې انډرایډ اپلیکیشن شول، نو د موبایل اپلیکیشن لپاره هم استعمالوئ شئ، ډیسکټاپ اپلیکیشنز لپاره استعمالوئ شئ، ویب اپلیکیشن شوي، ویب سرور اپلیکیشن شوي، ګیمونه شول، ډیټابیس کنیکشن شوي ان مچ مور. موبایل اپلیکیشن لپاره عموما استعمال ډیر زیات دی. مثلا تاسو غواړئ د بانکي سیستم څخه نیوله تر شاپینګ مال پورې ټول شیان هر څه ستاسو په موبایل کې دي. اوس وخت کې تاسو کولی شئ شاپینګ آنلاین وکړئ د اپلیکیشنو په ذریعه. همچنان بانکي سیستمونه ټول آنلاین شوي دي. نو دا زیاتره کوم اپلیکیشن چې جوړ شوي دي مختلف النوع زیاتره اپلیکیشن بیسد آن جاوا دي. عموما جاوا موږ ولې استعمالوو؟ ګورئ د جاوا مخکې مونږ سی او سی پلس پلس هم ویلو، یا که چېرته تاسو نوي یاست پروګرامینګ سره. جاوا چې دی ګوره مختلف پلیټفارمو کې کار کوي. ښه پلیټفارم په خپله دا وینډوز شو، میکس شو، لینکس شو، همداسې نور. نو یو هم د مهمو پروګرامینګ لینګویج څخه ده. دا ډېره مهمه نقطه ده په ټوله نړۍ کې، او ډیمانډ یې چې کوم دی غوښتنه یې ډېره زیاته ده اوسنی مارکیټ کې، او همچنان په عین وخت کې ډیر اسانه ده چې یادی کو. او بل چې ده فری ده، فری اف کاست ده، اوپن سورس ده او ډیر پاورفل لینګویج ده. تقریبا check it has a huge community support 10 of millions of developers. یعنی تقریبا ډیر زیات غټ سپورټ لري جاوا لینګویج. تقریبا tens of millions of developers موجود دي فعلا. او جاوا is a object oriented language which gives a clear structure to programming. دا نقطه ډیره مهمه ده. جاوا چې په خپله یو object oriented programming ده. کوم چې object oriented نه مطلب دا چې موږ کولی شو یو کوډ دوباره استعمال کو، کوډ to be reused. کیدای شي ستاسو ذهن یا په د خلاص نشي فی الحال لپاره، خو وروسته کله هم چې تاسو پروګرامینګ کوئ بیا واقعا پوهیږئ چې کوډ object oriented څه معنی. او که چېرې تاسو سی پلس پلس سره اشنا یاست نو already تاسو به پوهیږئ په دې. تقریبا Java is a close to C++. Yes, it makes easy for programmers to switch Java or vice versa. که چېرته تاسو سی پلس پلس کې سیش کې تجربه لرئ یا یو څه اندازه کار کړئ نو جاوا به ډېر زیات اسانه شي تاسو ته. او که چېرته تاسو بګینر یاستئ نو هیڅ مشکل نشته، دا کورس تاسو دپاره ده. ګورئ in every application begins with a class name. دا چې ده تقریبا بیا د جاوا کویک سټارټ ده. دا به وروسته په بله ویډیو کې کور کوو. فی الحال اوس راځو چې څنګه کولی شئ تاسو جاوا انسټال کړئ په خپل ماشین کې. نو په بله ویډیو کې موږ تاسو به راځو د جاوا استعمال او د جاوا انسټالیشن ته. فعلا د ویډیو دپاره ښه وخت. الله حافظ.